السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د حماسي کاروان د ګروپ ټولو ملګرو الله پاک مروغ جوړ لره، الله مو حافظ و ناصر سه. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې سړی له خپلې ښځې سره په روزه کې لوبې کوی سي که نه. نو محترمه وروره، علما وایي چې سړی له خپلې ښځې سره په روزه کې تقبیل یې کوی سي که نه. نو هلته احادیث متعارض راغلي، علما وایي که سپین ږیری و تقبیل کوی سي، که ځوان وایي نه دي کوي، ځکه چې یعنې لنډه دا که مفضي للجمعه کېدله بیا دې نه کوي، که مفضي للجمعه. نو دغه لعب و لوبه په روزه کې محترمه که سړی ځوان وي او قوي وي، داسې نه چې مفضي للجمعه ته وګرځېږي، بیا سخته ګناه کې واقع کېږي محترمه، چې وي نه کي ښه ده. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ارشاد فراهی په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې په روزه کې چې سړی وینه وباسي، په دې روزه ماتیږي که نه ماتیږي؟ محترمه وروره، نه ماتیږي. هغه حدیث کې چې راځي افطر الحاجم والمحجوم، هغه هلته چې سړی د ذوب حالت ته بوځي، د حجامت وکړي، نو سبب د دې وګرځېږي چې روزه ماته کړي، هلته علما مکروه بلي. الله دې جوړ لره وروره، کامیاب اوسې. وعلیکم سلام. ملا ساجد اخوند په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې په خوبونو باندې اعتماد. یو خو دا د وروره چې خوب دلیل نه ده، الهام، کشف، خوب دا هېڅکله دلیل نسی کېدلی. نو بیا هم د الله عز وجل له طرف نه مبشرات دي محترمه، مبشر دا زیری ورکوونکی دا محترمه. نو یو شی چې علم نه راولي نو اعتماد هم باید پې باندې ونسی. او په هومره مرتبه کې چې د مبشریت په مرتبه کې د عموغو بر اندازه باید سړی په اعتماد وکړي. الله دې ښه لره، ځکه د اعتماد خپله مرتبې لري وروره. الله دې جوړ لره، کامیاب اوسي. وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کوي چې یو چا کوزده کړي وي نو هغه خپلې ښځې ته ورتلی سي که نه. نو محترمه دمونږ په تا خو چې پوښتنه کړې، زه فکر کوم یا به د پاکستان یو یا د خبرې داسې د مونږ د افغانستان د مشرقي ولایتونو غوندې وي. مونږ افغانانو کې خو داسې عادت ته چې کوزده کې ایجاب و قبول کوو، دغه ایجاب و قبول نکاح ده. که دا هم نه وي سوي، بیا محترمه چې هلته هغه عقد سوی وي، دسمال راوړي، دا د څه دپاره راوړل، د دې دپاره مې راوړل، نو هغه هم تقریبا نکاح ده. ځکه دغه ښځه د مونږ او د تاسې په عرف کې بل چاته کله ورکولی سي، نو چې نه یې سي ورکولی محترمه، دا د نکاح عقد ده، ورتلی سي انشاءالله. الله دې ښه لره وروره جوړ اوسې. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې سړی جنوب سي بیا خولې وکړي، دا د جنوب خولې څنګه دي؟ محترمه پروا نه کوي، مردارې نه دي. په دې باندې علما لوی بحث کوي. الله پاک دې روغ جوړ لره، کامیاب اوسې. علیکم السلام. سید احمد حماسي په نامه یو ورور پوښتنه کړې ده وروره، د تا پوښتنه باندې به زه لږ تحقیق وکړم انشاءالله، بیا به درته جواب وکړم. الله دې ښه لره وروره، کامیاب اوسې. سبا به انشاءالله درته جواب وکړم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې دا اوس کومې صدقې چې افغانانو ته راځي، مثلا غربي هیوادونو نه یا نور مؤسساتو له طرف نه راځي، بیا دغه خلکو ته چې ورکړل سي نو دوی روزه ماتې راوړي. مثلا افغانانو کې عادت دا ده چې هر څوک دغه روزه ماتې جومات ته راوړي په شریکې خوري. بعضې خلک دا نه خوري، وي دا د کافر مال ده او دا حرام ده، نو موږ ته جواز نه لري. نو محترمه د کافر هدیه خو صحیح ده، د کافر هدیه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کافرانو هدیه را لیږلي دي. صدقه او هبه د کافر خو اسلام کې ممنوع نه ده وروره. علامه ظفر احمد عثماني او عنوان کړي په خپل کتاب کې هدیه للمشرکین و قبول الهدی منهم. له دوی نم صحیح ده چې واک د مونږ وي، د مونږ تر تصرف لاندې وي، او بالکل دا صحیح کېږي محترمه. نه پوهېږم چې دوی ولې داسې شیخي کوي. الله دې ښه لره وروره. وعلیکم السلام. یو ورور پوښتنه کوي چې دکان سړی ولري او دکان کې زکات ورکوي، دغه زکات به له کوم حساب نه چې اخیستی ده او که خرڅوي؟ محترمه چې فی الحال په دکان کې کم قیمت ته په هغه به یې ورکوي، نه اخیستلو ته نه خرڅولو ته، فی الحال چې په څو قیمت ته. الله دې جوړ لره. علامه ابن النجیم بحر الرائد کې هم دغه لیکلی. یو ورور پوښتنه کوي چې د وړکی ماشوم چې شودي خوري، په دغه حالت کې چې دی میتیازې کوي، تشې میتیازې د مور په کالیو باندې، په دې مرداریږي که نه مرداریږي؟
محترمه د حدیثو کتابونو کې د فقهاو علماو د مسأله باندې اختلاف شته ده. د موږ د حنفي فقهاو رایه دا ده چې مردار د محترمه دا به مینځي. الله دې ښه لره، الله دې جوړ لره، کامیاب اوسي. وعلیکم سلام. قاری ابراهیم الهام په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې دلته یو قاري ده، قرآن یې سم نه ده یاد، هغه بعضې ځایونه پرېږدي، بعض ځایونو کې غلطیږي او شاته فاتح ام نه لرمه. نو نه محترمه، دا چې بعضې ځایونه پرېږدي نو دا خو سنت نه ادا کیږي محترمه. حتی بعضې ځایونه پرېښودلو باندې عین مونځ فاسده کیږي. وروره الله دې ښه لره، جوړ اوسي، جنتي سي. نه دي کوي دی دې ختم نه کوي. نو ولې دی ختم کوي؟ نور قاریان خو الحمدلله ډېر دي. علیکم سلام. یو ورور هدایت اشنا په نامه پوښتنه کوي چې ایران کې کوم افغانان چې دي رود کې کښتۍ چلوي، چې د مانځه وخت سي نو بیا موږ مونځ هر طرف ته چې وي. نه محترمه، خو یا خو پوښتنه وکړي چې قبله کومه څه ده، او که څوک نه ول بیا تحرا وکړي، فکر وکړي، پس له فکر د معلومات وکړي چې کم طرف ته قبله ده. استقبال قبلې ته محترمه دا فرض ده. الله دې جوړ لره، کامیاب اوسي. وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کوي چې د سهار د لمانځه پسې متصل بعضې خلک د سهار لمونځ کوي، جومات ته نه ځي. محترمه یو خو دا ده چې جمع نه کوي، دا یوه ګناه ده. او بل دا د وروره چې دوی لمونځونه په کور کې کوي. یوه مهمه دا د وروره چې تا ویلي چې څنګه اذان وکړي متصل لمونځ کوي. د اذان که په خپل وخت سوی لمونځ خو کېږي، او ډېر کرته چې موږ څومره فکر کوو لا وخت داخل نه وي، ځکه اکثره مؤذنین چې دي، رسول الله صلی الله علیه وسلم وی مؤذن دا امین ده. اکثره مؤذنان چې وي هغه عوام ورونه وي، نو علما نه وي، علم نه لري، نو هغوی ته د وخت په اړه معلومات نه وي. بس چې بل چېرته د اذان غږ واوري چې د اذان کوي، نور دی نه په سپېدو پوهېږي، نه په صبح صادق پوهېږي. نو اکثره اذانونه د سهار خپل وخت باندې نه کیږي. چې خپل وخت باندې نه کیږي دا لږ خطرناکه مسئله ده. نو که مونځ دې وکړه بې وخته دې مونځ کړی دی، د مانځه اعاده بیا واجبه ده. الله دې جوړ لره وروره. وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې ته تنها په مانځه ودرېږې، شاته نور خلک درپسې راسي، تی اقتدا درپسې وکړي، نو چې تی نیت امامت وکړي صحیح کېږي وروره. خدای وایي چې اقامت یې نه ده ویلی، پروا نه کوي اقامت چې نه یې ویلی، نفس یې مونځ یې صحیح کېږي وروره. الله دې ښه لره، جوړ اوسې. وعلیکم السلام. یو ورور پوښتنه کړې مصعب غزنوي په نامه باندې د ایران یا د نورو دنیا مسافرو په اړه چې هغوی د قرارو د فرار حالت کې وي، هغې باندې ما محترمه مفصل بحث کړی، دغه بحث پیدا که. الله دې جوړ لره وروره. وعلیکم سلام ورحمة الله وبرکاته. یو ورور انصاري په نامه پوښتنه کوي که غاښ د سړي ونیسي یا پزه، هغه وینه هغه ته لاړه سي، معدې ته لاړه سي، په دواړو باندې محترمه روزه ماتیږي. الله دې ښه لره وروره، کامیاب اوسي. وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. نصیب الله جان په نامه یو ورور د پاکستان نه پوښتنه کوي. دی وایي مثلا یو ګروپ چا جوړ کړی د هغه کې ملګري سته ده، بیا دی هلته غلط نشریات پکې کوي، نو موږ د باندې چل وکړو، نو بیا دی د ګروپ نه لرې کړو هغه خلک چې پکې دي، نو هلته مونږ اسلامي دعوتي هغه شروع کړو. دا څنګه ده؟ صحیح ده محترمه، خو دا خو د دعوت یوه طریقه ده. ښه ده محترمه چې یو سړی د ناروا نه منع کړل سي. بالکل دا وروره خدمت ته الله پاک مو ښه لره، الله درته قبول کړي. وعلیکم السلام. بختیار حکیمي په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې ترکیه کې یو چا پسې امامت کوي، یوه کوټه کې نه جیږي، دوه کوټو کې جیږي. نو محترمه دوه کوټو کې چې درېږئ، نو دا صفونه مو که اتصال مو د صفونو په مابین کې وي، دا صفونه مو متصل وي، بیا پروا نه کوي. که صفونو کې مو اتصال نه وي نو بیا نه صحیح کېږي محترمه. الله دې جوړ لره. وعلیکم السلام. یو ورور محمد زاهد فاروقي په نامه پوښتنه کوي که چیرته په مانځه کې مثلا تراوو کې 2 رکعته یو کوي 2 رکعته بل کوي، بیا یا لاس یو کوي لاس بل کوي، پروا نه کوي محترمه. دا خو ضرور نه ده چې تراوو کې به له اول نه تر اخره یو امام وي، بهتره به وي ځکه تعامل همداسې راغلی. اما که یو امام تراوی ورنه کي مشکل انشاءالله نه لري وروره. الله دې جوړ لره. وعلیکم سلام. وروره یو تحقیق مې در وملیږي چې روزه کې مسواک وهل، نو که تحقیق ټول درغی فبها و نعمه، کنی رسول صلی الله علیه وسلم وی خیر خلال الصائم السواک،
محترمه هیڅ مشکل نه لري، بلکې دا یو ښه عادت مستحب د الله دې جوړ لرو.